دا وطن د شملو د عظمتونو دلتا هر سړی مین پنا زد شملی سړیم زد داستار سړیم کلګ نظر دی وکړو زه خو د کار سړیم زما د اسلافو تاریخ تکتا پام وکړلو زد غلیم پسر تل د گزار سړیم عزتمند کتونکو د مومنټ ټی وی لخوا د هر خیالي او د اتوار پورز د پیجنګلو پروګرام تابعه شوی دا چې به پکې د هر مشر سره د هغه په ژوند او خدماتو مرکه کیږي وګورئ پیجنګلو پروګرام او شیئر کړئ ستاسو ورور ستاسو قربا تبسم مومن مومن ټی وی ضلع مومن په قدم خیر او برکت دی په حجره کې پښتون له حوصله ده او عزت دی په حجره کې سلامونه نیکی هیلی او پیرزونی می اومنی عزیزانو مسافرو او ریدونکو او لیدونکو رونو یو ځل بیا ستاسو ورور ستاسو کوربا او ستاسو ملګری تبسم مومن ستاسو په خدمت کې حاضر دی د پروګرام پیجنګلو سره او رازو د ملک مرکرم خان خوګاخی صاحب طرف ته چې دوی موږ سره لنډ او مختصر تعارف شامل کی او د دوی خیالات او تصورات ستاسو مخې ته وړاندې کوو رازو د مکرم خان صاحب طرف بسم الله الرحمن الرحیم زه خپل ځان د طرف نه او د ټول مومن قوم د طرف نه د مومن ټی وی ټول ټیم او تبسم صاحب ستاسو شکریا ادا کوم ځکه چې د یو قوم ژوندی ساتلو دپاره دا قوم تاریخ ژوندل ساتل ضروری او په هغې کې تاریخ کې داسې سپینګیری مشران چې هغوی سره هغه تاریخ پروت دي نو د هغې تاسو چې کوم پروګرام شروع کړی دی مونږ ستاسو ډیره مننه او شکریا ادا کوو زما مکرم خان نوم دی خوګاخیل قوم سره مې تعلق دی او زه د مدد خان زویم د ملک رحیم جان نوسی او ملک رحیم جان تاریخ د پاکستان په کتابونو کې که وګورئ نو ځکه چې 1947 کې زمونږ ملک آزاد شوی و او په 1974 کې ملک رحیم جان خوګاخیل داسې یو شخصیت و چې هغه د پاکستان جنډه واغیستله او د سللا چوک پوست نه اپلوی د خوګاخیلو په سرزمین باندې ودروله او دا د هغه وخت خبره ده چې د خاپخ نه اپلو د پاکستان خبره چا نه شوه کولی بیا زمونږ د ټول مومن قوم تاریخ دا د دې نورو قبایلو نه یو منفرد دی یوازې دی بیل دی ځکه چې زمونږ د پاره دا نور قبایل قومونه چې دي دا هم قابل احترام قابل عزت دي خو دې کې اکثریت که تاریخ وکتلی شي نو دا د انګریزانو مراد یافته پاتې شوي دي او زمونږ مومن قوم بیا پکې خصوصي خوګاخیل قوم داسې یو قوم تیر شوی دی چې دا د انګریزانو خلاف د پاکستان د آزادېدو د پاره ځانونه قربان کړي دي خو د بده مرغه ملک آزاد شو خو قوم آزاد نشو زمونږ قوم ټول مومن قوم او بیا خصوصي طور خوګاخیل قوم ننم د هغه مشکلاتو سره مخ دی کم چې انګریزانو وخت کې هغه مشکلات نو نن هغه ملک ته زمونږ خوګاخیل قوم په پاسپورټ راځي کم ملک د پاره چې زمونږ قوم مشرانو سرونه قربان کړي نو زمونږ د حکومت وخت نه دا یو ګیله ده او دا ستاسو د میډیا په ذریعه باندې د مومن ټی وی په ذریعه باندې مونږه د حکومت وخت نه دا مطالبه کوو چې لحاظه مونږ نور مراد نه غواړو خو مونږ ته چې کوم ملک د پاره زمونږه مشرانو ځانونه قربان کړي هغه ملک کې مونږ په پرامن اوسېدل غواړو او هغه ملک ته مونږه په آزاد حیثیت باندې تګ راتګ غواړو مونږه مخکیم د پاکستان د پاره قوم زمونږه قربانی ورکړې ده خدای دې نه کی خدای دې نه کی که په دې ملک باندې بیا څه خوا خراغې نو زمونږه خوګاخیل قوم به په قربانۍ کې د ملک د پوجیانو نه د نورو قومونو نه به په صف اول کې ولاړې او ستاسو یو ځل بیا شکریا ادا کوو ډیره مننه او ډیره شکریا جی ملک صاحب تا
تاسو موږ سره ډېری ګټورې خبرې وکړلې او ډېری ښې خبرې وکړلې. اخیری شارټ مختصر د دې نوي ظلمو دپاره او د دې نوي نوجوانان چې کم نسل دی د دوی دپاره څه پیغام لري؟ نوي ظلمو ته د موږ دا یو پیغام ورکو چې نن ټول قومونه مخکې ترقي وکړله او هر قوم په خپل ار لحاظ سره ترقی وکړله. ولې زمونږ مومند قوم شاته پاتې شو؟ نو دا ده چې موږ له ټولو نه زیات په تعلیم باندې توجه ورکول دي چې موږ هم د نورو قومونو سره مقابله وکړو او نورو قومونو په شان مخکې پرمختګ وکړو. یو جهان مننه عزتمندو کتونکو، دغه پیجنګلو پروګرام او زمونږ میلمه ملک مکرم خان صاحب چې تاسو ته خپل تعارف واورېدو پیجنګلو واورېدله. د بل پروګرام پورې ما تبسم مومند لرا کړی اجازه. د الله په امان.